I have nothing. Tak sakit baci? Baba, danan napas bawa suren ke? Da Ahmad Mori, taran shobar da azui de sui. Sui Ahmad bache me? Mori, zame baba ta imchi danan napas bata mazuri na khay. Wali? Mori, da chachi sar me zui bhi, da khabu da plan mazuri na khay. Danan napas bata mazuri ko, wata sube khaparam sar khurai. Bache, dera grani da. यहाँ इस तापों मजदूराई पर टेरा ग्राम निशी। मरे बाबा, तारों से पूरे बताए यहाँ जी मजदूरी ने कोला। बच्चे, तो कुमार तो वो समुद्र पूरे अधिकारी। मरे, जो जन्मे हम जन्मे। हम मरे, जन लड़ाम, दुआरा तक आवा। जब बच्चे, अल्लाह की मदद कर। आमीन। Panjari de Panjari! Panjari de Panjari! Surkhi Pohra Dhandasa Waakhlai! TVO Bangri Waakhlai! Panjari de Panjari! Panjari de Panjari! Sashta, Pee da Sashta! Aho, Pee bhi dheer. O gori, Bibi. Dao gori. Oh, my mother. Akhman Nishu. Panjari de Panjari! Panjari de Panjari! Mama Briga! Panjari Mama Briga! Pee de Sarishta! Ah, Bashi, Pee be dear. Yo, Pee be era. Anda wale. Zalla Pee se rodam. Kha, Bashi, kha. Panjari de Panjari! Surkhi Poudre o Dandasa waakhlai! Pee be o Bangli waakhlai! Mama Briga, Pee se diwala. Deshi, Bashi. Nish. Banjari de Banjari! Banjari de Banjari! What's your name? No, bachi. What's your name? Tour Bangri bhi pakar di. Tour Bangri? Tashna Bangri? Tashna Bangri bata saradir khwan kai. Dita sanak kari. Pastar gurandara nume rana de. Maa. Oh, nume rana de. Maa. Oh, mayena batyaro yam. Bibi, stasa matlab de? Zaranda yam. डोड़ा जैसे तैयार करी था कहाँ? नन जोड़ पवक्त होगी शबे। ना, मैं भी चूस बमे अहमद बच्चे मराशिनो। नो डोड़े खुद बिल्कुल तैयार था खुदे दे पखेर सर रावणी तमाम बच्चे दारे डोड़े रावण। अमीन। Assalamualaikum बाबा मोरे वालेकुम सलाम बच्चे सलाम बच्चे मोदर नजार कुर्बान राजा लोश बच्चे राजा राजा तमाशा किया ना हाँ बच्चे वाया का ना सौदा दे खर्च करी था का ना आओ बाबा शुक्र दे शुक्र बाबा यो तपोस जरनों कम आओ से चल दे बच्चे बाबा माजूर इंसान सलामी ना कोल समान लड़ी। बच्चे, तब मिनी असली हकदार उम्दा का माजूर खालक थी। वो खालक माजूर तो स्पक कोरी बच्चे। वाले बाबा, तासे खालक हमस्ता, जी माजूर तो स्पक कोरी। हाँ बच्चे,
ډیر داسې خلک شته چې د خپل وجود نه پیدا ما ضرورت سپک ګوري. راځي ډوډۍ. بسم الله کوم شي خوره، ته به ستړی شوی وي. والله زه خوره. چې ما پر دې صبر هم نشو کولی. موري تاله می تکلیف نه در کولو. یچی نه تا هم دونه خبر زده کی. موري بیا به داسې غلطي نه کو چې ته مې خفه کیږي. ما معاف کا. بس بس ډیر ما کار توپ ما کوه. یچی نه زه ما دې مکان کرا زم چې هغوی نه د کرای د پاره سمیا ته غواړم او بیا به خانانو کرا زم. ها خدم موري خیال کوه. دینه را کولی نو جون دی ولی را کولو. یا الله زه دومره بخت شوم چې د مور نشوم. یا الله واقعی خلک بم وي چې په مور به ناز کی او مور به نازونه اخلي. وعلیکم السلام. کیرک منشی حساب پورا او کتاب صفا. السلام علیکم خان جی. وعلیکم السلام. دا والے خان جی پورا حساب او دا کتاب. منشی نور سال دے. خان جی یاسمین ترور دینا غلی وا. مطلب مطلب به داره خان جی چې یاسمین ترور راغلی وا او ویری د دې میاشتی کری را سره نشتا. خان میرا ته مولت والا هغه ته خو درې میاشتو کری مخکې پاتې وګا نه او کنه خان جی دا غو ته مامو خو هغه خان ته وې نو چې نشتا و سره نو بیا چې نشتا و سره خان جی نو بیا خو مولت مولت ته همون شي ته مشغولېګا زنه وګا کینې زور زه خان جی نو بیا خو دی الله ملشه. بنجاری دی بنجاری بنجاری دی بنجاری بنجاری دی بنجاری تراغلی بنجاری. آو زراغلم بنگڑی دروڑی دی. آو نن خو می دل ډې خولې بنگڑی روڑی دی تو ګورا ما د سخکاری خو ترا ته وایا چې بنگڑی توڑ دی او کنا. رانا تا سره د شنه بنگڑی ډېر خوان کوي. د شین کم رنگ دی. رانا ته چې څنګه تور رنگ پیژنې کنا دا شین رنگ هم دغسې یو رنگ دی. دا تور رنگ خو زه ځکه پیژنم چې زمانه ګیر چاپېره تور تم دی او زه پکې یوازې یم. رانا په دې خپله تیارې دنیا کې ما نه هم لږ زهرا کړه. مطلب د څه دی؟ رانا زه تا سره د رڼا مینو په تیارو څنګه زړه وبېلو. مینا چپ د مینې نوم ما اخله. ما د خپلو مینه ونه لیدله نو ته مې سه. رانا زه خو ستایي سم نه یم خو مینه په خبرو پورې اسانه ده خو مینه په حقیقت کو د زهرو ګوټ دی. رانا غټې غټې خبرې خو نشم کولی خو دا یو خبره مې واوره که وخت چرې راغی که نه نو دا ځان به در نظار کوم. د مینې لارې ډېرې ګرانې وي خو په مینه نصیب ملاوېږي. ما پې سوچ کړې دی تم پې سوچ وکړه. رانا ته دلته څه کوې؟ ګورې ما خو د بنگڑی ته اوستل
یو بنگلی وسره نو پرندې ته دې دیوې سره ضرورت دی او ته به بنگلو سکے راځه دننه ځجنې دیزل میزوی سمرہ خکلی سودا کردی دا سمرہ خیستا بنگڑی روڑی دی دا گورا کردی زمان بنگڑو تا خیال دی خو یو خبر اسی سوچی اوڑم بیا دیسا خبری تا پام شد ماوی چی دی احمد بچیلا چا تا کمیدنو کو دی سمرہ خوند گو کی ایلا زمان دا جڑا خبر دی اکڑا خو گوری یو خبر می وورا اینگور سر می بگوری جنگ نکی او داد تویم ولی؟ وی ولی آقا بس صرف زما کار کئی او کو کار دی پیو کو نو دا سی با دی خپکن چو طول عمر بیاد ساتی آسی با می خپکی ولی دا کور دا کارونا بسوک کئی طول کار با زما کئی صرف او زما کارونا زما کار دی او نکی نو بیا گورت سا دی وی بیا ویا نا بابا دا ولی دا بچے لنڈے علال نا او پلار دی خانک پسر دے وی چی دا وقت زمان دا موری تاسو مطلب شو پلار دی ستا دا وعدہ خبر کولا ما وطے زمان دا جڑا خبر دے اکڑا وی دی انگور سارا بجنگ نکے ما وطے دا زمان سنگ خواخیم چی انگور سارا بجنگ نکوم بابا دا ولی اوہ بابا اس کا ہر سے تباہ کرو بچے اللہ خیر کو خو بنگڑی میں ٹولی ریزہ ریزہ شو زن اپنے گن چھ دا غریب سڑے پا سڑے کودے والی گرزی دا غریب پا سر بندے دا غمونو دیر غٹ بوجی او چھ بوج غٹی دا بندخ پلو خپوتا گوری چھ قدم چرتا کیتم گناہ ستاسی او سزا بیا زمین بی ہاں بابا دا پیسی واقعا نہ بچے نہ چے گناہ زماوا نو تاوان با تولی ورکے بچے زا بس دا با اللہ تا منظور ہوا رانا تھا زه احمد یم احمد کا اغو بنجاری اغو بنجاری خدا چه مخیل راغلی چه زده خپلی مینه دا دمینی خبری پریک دا زما خیالونو دا زر نبار کا دا لباسی دنیا دا او مطلبی خلق تی او دمینی حقیقت دیت ریخت تی ندا غریب بنجاری مطلبی دی اونی مینه لباسی دا خوب از دی بنجاری پتا زر بیلی لی دی تو دا دی رندی نست غواری دا زلم مینا حسی نا چی بیس تو ما نشی یو زل خود اقرار دا مینی اکران بیاو گورا کمال زمان دا مینی رانا تو گو رکھا نا زمون دا کلی دا سین سن رخ کلی خکاری آو احمد ما تم خکاری تریشتی آوے رانا آو احمد ستا پستر گو ورتا گورم خ
خو کلا کلا وی اریگم دسنا حسنا دستا مینه ما پوری خندا وکی ها دې سو پوری ویل درنا اوس دن کې انسان په تیارو کې سفر نشي کوله د مینې مسافر چې د مینې په لار کې د مینې په تکل روان شي هغې ته بیا نه رڼا ښکاري او نه تیاره هغې خو بس خپل د مینې منزل ته رسېدل غواړي ډېر مسافر د منزل نه بې منزله شي خوار او زار شي هېڅ په لاس ورنشي رڼا ستا د ټولو خبرو یو جواب دی څه ته ما سره واده وکړه نه احمد زه بالا واده کوم چې زما سترګې جوړې شي زه نه غواړم چې تا د ځان سره په دې تیارو کې ډوب کړم رڼا زه به ستا د سترګو علاج کوم ته رښتیا وایې احمده او رڼا زه به په هر قیمت ستا د سترګو علاج کوم خو ته دې مور سره خبرې وکړه الله خیر را پیخ کی نن خو پلار او زوی دواړو ډېر نا وخته کړو راغلې ته ښار ته نه وې تللې تللې وم راځه کې نه نو چې ته ښار ته تللې وې نو تا خو سودا را نه وړه په ښار کې یو جنۍ موټر چلولو پا موټر زو والا زه خو بچوم خو بنګړي ټول مات شو هغه وایي که نه چې بدبختي راشي نو پوخچت به هم در باندې ساسي بیا خو پوچ ځمکه خلک درجونه خوري بالکل ټیک دي وویل السلام علیکم بابا وعلیکم السلام یا لکه دا چیرته تللې وې چې دومره دینه وخته کړو مورې یو ملګري سره ناست وم د هغه د سترګو ډېر زیات تکلیف دی نو بس ته اجازت وینو بچې ما نه څه له تپوس کې پلار نه دي تپوس وکړه لاړ شه بچې لاړ شه د خدای په مخلوق ته احسان کوه الله به په تا احسان کوي بچې بې شکه لاړ شه لاړ شه بچې ډېره ښه ده بابا السلام علیکم وعلیکم السلام الله دې جوړ کړي خدای دې د غدوس له صحت ورکړي یا چې نه ته په ځان مخته شه اوس بنجاري سره د خپل سترګو علاج خبرې کی د مورې ما خو هغه نه د بنګړي اغستل نو هغه راته وویل چې سپتال ته لاړه شه ستا د سترګو علاج به وشي علاج به وشي هغه سره ستا سترګو ډېر غم دی نه مورې خپل کار به کوي خو ما ته وویل چې مور ته دې ووایا په ښار کې ډېر ښه ښه ډاکتران شته ستا د سترګو علاج به وشي ټیک ده ټیک ده سبا به لاړ شو زه ډېر افسوس کوم چې د دې بیبي سترګې وبینا نه شي ګوره ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب تاسې مه وایه ډاکټر صاحب صحیح علاج خو بیبي کنه شي هېڅ علاج نشته ګوره ډاکټر صاحب زه د کلي یو ساده سړی یم خو ما د خلکو نه اورېدلی دي چې ساینس ډېره ترقي کړې ده د هر مرض علاج شته او تاسو ډاکټر صاحب د دې لاندې علاج نشته یو علاج شته خو ډاکټر صاحب صحیح علاج زه راته وایم ډاکټر صاحب صحیح علاج شته ډاکټر صاحب که څوک ورته خپلې سترګې ورکړي رانا غټي غټي خبرې خو نشم کولې دا یو خبره مې وره که وخت چره راغی کنه دا ځان به در نظر کما څه سوچ کلاړې اسم نه ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب
ګوره ډاکټر صاحب که ډاکټر صاحب که زه ونه خپلې ډاکټر صاحب که زه ونه خپلې سترګې ورکړم نو بیا نه دا کفرانه نعمت دی نه نه ډاکټر صاحب دا کفرانه نعمت نه دی دا د خدای په بنده باندې یو احسان دی ډاکټر صاحب نه احسان نه دی خودغرضي ده لیونتوب دی زه داسې نه شم کولی ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب دا د مینې امتحان دی ډاکټر صاحب په خدای به شو پتا به شي ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب چې انکار راته ونه کړي ډاکټر صاحب کله مینه به مې رسوا شي ډاکټر صاحب ګوره ته به ډېر ستومانه یې وخت په در باندې تېر وي ډاکټر صاحب دا وخت نصیحت نه دی دا وخت احسان دی ډاکټر صاحب په ما باندې احسان وکړه دا احسان وکړه ډاکټر صاحب کښېنه ٹھیک جانو مہربانی ڈاکٹر صاحب ڈیرا مہربانی ڈیرا مہربانی